السلام علیکم ملګرو یو زری بیا زما کلی کوټ کې کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې مو یا لایو ورو دي شاکوټ مقبرې نه په کدی کې جنازه وشو پارت 1 کلیپ تاسو مو یا ریکارډ کوس پارت 2 کلیپ کې مو یا شاکوټ مقبرې ته راغلی یو دي خیر سره او دغه د جنازه کې چې کوم خلکو شرکت کړی هغه دغه د ګوړو کې روان دي مقبرې ته ورسېدو او د جنازي ګوړې نه درغلی هغه د ګوټ کې اوس راته وشو جنازہ سردار علی عرف مننه یا حاجی صاحب مرحوم میر علی او با محل نمورخل کوټلی کنان زوی پرون په حق رسیدل او یغی نن په 4 بجې جنازه وا او جمعې ریز ده 4 بجې جنازه وا سالور بجې وشول بس اوس جنازه وشول ډیر ګوډی لوړلو او بعد دغه بکیا ګوډی روان دي جنازه ګوډه خو هغه هغه سوي لوړ وکنه هغه لیر سنو دا څه کلیټ شو دی واجی او دغه جنازه ګوډه ته شور پسی جنازه ګوډه راغله ته شو اور گوڑی بس شوتا روان دی اور بس نن 19 جنوری 2018 تاریخ دے دی جمعہ ریز دا 4 بجے جنازہ ہوش ہوا اس پر مقبرے کی ہوں یا شکوٹ اور بس اللہ پاک تیو بش کی او بس مقبرہ دا ہوتا کہ اللہ پاک تیو مسلمانوں نے نو دی پملے خلق تے دی زڑ صاحب ور کی روم خوین دو تے یاران دوستاں تے اچانک خبر ہوا او بس ہارٹ اٹیک پر غلے گوڑی اگو رہے ہاں یا سٹیل گوڑی آل دا کے روان دی پا غلون دی روڈ اسپاتال روڈ سرا پاسو قتل شے دلتا پا دی لون دی روڈ ہم گوڑی رکھی جی اور دا غدا دی خیر سرا جنہ زارہ ہو رہی سرا گوڑی را روان دی پر روڈ بانے سر دین سام نیم گوڑی دخ کمرا مخ کی ہوتی دی مخ کی لگا سیم مویا چا سنگ مخ کی روڈو مویا ہو خیر اخپل دی نیٹورک دی کوریج دی پورا ویلی جی آل تکی رشمو مویا نن مخ کی روڈو دو گوڑی دا چند سو گوڑی پوتی دی اخیری اور یار اون دیال ترش کورا شو مول دنیا اسی دی دیر من مونم پکې راغلی غنا او سایډ کلی خالق دی زال چې پسی وځو شي باندې گوڑی راون دی کی موٹر سائیکل روزی دا مخامخ زید ہے کنے دو پا دی شورٹ کٹ ہوزن مڑا ہو درہ کنے یارا ہاں حاجی ناموس خان ایوی کا بردان لا دیو بش او بس آغا ہے
نعمت بگیجی ما ته وشه باندې مخ باندې شو بشي نعمت نصير دا لږ باندې کې هغه کا دا موبایل هغه ته اخترلی ونه دا نیمه ته کاوه شو کې ګوره نیمه ته راځه لږ لږ دې مړ نه پنیر یو خبر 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 نہ
نه نه صبر صبر گوتا شاب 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 لا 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 ولا باتمان شاطر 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 صبر
Gura pacho pagi. Ora,
او نعمت ایمو یم شرور ازغر خټک د برمنګم نا تو ته دای چې خټکی جما هکلیار د الله دی وبښي ولاره تا د ډېر صبر دی کی ازغر خټک ایمو یم شرور له نعمت تو ته او ته ټول کې ملي د ژوندونه ما ته سره دې غم چې څنګه برابر شریک دی مثلا دې تاسو ټول ته سره دې موږ دې له صبر روشي لا په کې چې څنګه سردار علي مننه لري الله په او بشکي امين بزدل ته کې اصل کې د شور شورابا په دیواله جوړ شي چې هر سړی کوشش کوي چې زه په کې دل شي وایم بل بني ادم ته پکې چانس نه ورکوي نو په دغه واده باندې شور شورابا له جوړ شي بهرحال کلی دې ځوانانو ته دیم چې کوم دی الله پاک دغه سې توفیق ورکړي دغه سې همت ورکړي روغ صحتونه دې ورکړي چې بس دغسې کارونه چې کوم دی بڑ چڑھ کر په اتفاق سره کار کوي کابر کنستنی ټیم کې چې کوم دی موجود وي او دا چې څه ټیم کې د پن سلسله وي شخونې ټیم وي نو ټول په کې بڑ چڑھ کر ایسا کوي بس الله پاک دې موږ د اتفاق تلو دې قائم ساتي امین سوم امین یہ کہ تو سبورے سمرا لگا ینگسٹر دی جوانان دی چی سنگی لون روشی دی کابر دی کنستانی طول جی کن دی حاضری جی کنستانی ٹیم کم چی کن دی نو کابر کنستانی ٹیم کم شرکات تھی او دی آگا سے شکرونی ٹیم کم اللہ پر دی دی طول دی جی کن دی آجر بیر کن ماشاء اللہ زبردست
زموري يا غالي تاريخي Hola, Casadali. Hola, Casadali. Hola, Casadali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم هم يوفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. بعد